په یوټیوب کې د نور یوټیوبرانو تمنیلز ګورئ او خفه کیږئ چې موږ داسې تمنیل نشو جوړولی نو مه خفه کیږه نن به زه تاسو ته داسې طریقه ښایم چې صرف په 2 منټس کې به تاسو یو پروفیشنل تمنیل ډیزاین کولی شئ نو وخت نه ضایع کوو راځو د کمپیوټر سکرین ته ښه جي تاسو به لومړی راشئ ګوګل کروم ته او په ګوګل کروم کې به په چټ جي پي ټي ته به تاسو خپل عنوان ورکئ ستاسو چې کوم عنوان وي چې د هغې مطابق تاسو تمنیل جوړول غواړئ نو لومړی به ورته هغه شانتې ورکړئ لکه ما چې ورکړی نو ګوره ما ته چټ جي پي ټي داسې یو پروفیشنل پرامپټ راکړی دی څه شي دپاره د تمنیل لپاره زه دلته کنټرول سی اخلم او دلته زه په ګوګل کې ورکوم ما فلو نو فلو به تاسو ورکئ کله چې تاسو لا فلو راغله نو تاسو به دلته کلیک کوئ او تاسو ته به داسې فلو کوله وشي بیا به تاسو ورکئ کریټ ویت فلو په دې باندې به کلیک کړئ تاسو چې کله په کریټ ویت فلو باندې کلیک کړئ نو تاسو ته به داسې یو انټرفیس راشي او تاسو به دلته بیا کلیک کوئ په نیو پروجیکټ باندې صحیح ده او بیا به لږ ویټ وکئ بیا به تاسو ته داسې یو انټرفیس راشي او دلته به تاسو لومړی راشئ د ویډیو نه به دا چینج کړئ پکچر ته کله چې پکچر ته چینج کړو بیا به راشئ دې ته به سایز وټاکئ چې فرض مثال موږ د یوټیوب دپاره جوړو نو ما 16:9 باندې کلیک کړو چې کله د کلیک هغه تمنیل چې تا کاپي کړی و هغه به دلته پیسټ کړي کله چې د پیسټ کو په دې بټن باندې به کلیک کړي نو ما ته اوس یو تمنیل جوړ کړي چې کوم تمنیل ستاسو خوښ وي هغه د دې په واسطه باندې ډېر په اسانۍ سره په یو څو منټس کې جوړولی شئ نو تاسو کتلی شئ چې ما ته یو پروفیشنل تمنیل جوړ کړو خو تاسو غواړئ چې نه یاره زه خپل تصویر ورکول غواړم نو تاسو خپل تصویر هم ورکولی شئ بیا پلس باندې به کلیک کوئ او بیا په اپلوډ باندې کلیک کوئ او چې کله په اپلوډ باندې کلیک کړو بیا به راشئ خپل تصویر هغه تصویر چې تاسو یې ورکول غواړئ هغه به ورکوئ فرض مثال ما دلته دغه تصویر ورکړو او زه غواړم چې دغه تصویر دې راشي نو زه دغه تصویر راوستل غواړم په تمنیل کې خپل تصویر راوستل غواړم زه یاره ما ته 2 دانې جوړ کړئ یو نه او دلته کلیک کوم او کنټرول وی باندې کلیک کوم او هغه پیسټ کوم هماغه تمنیل بیا او بیا اوس دلته انټر کوم نو زه به اوس لږ ویټ وکړئ ما ته به د تمنیل نور جوړ کړي نو تاسو کتلی شئ چې وګوره ما ته څومره ښایسته پروفیشنل تمنیل جوړ کړو چې په دې باندې لوګو هم نشته نو د په واسطه باندې دغه طریقه ده او د دې طریقې په واسطه باندې تاسو بالکل پروفیشنل بالکل فری تمنیلز جوړولی شئ اوس تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او د خپلو ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ او په کمنټ کې دا ولیکئ چې په راتلونکي کې د تاسو ته کومې ویډیوګانې جوړې کړم کوم کارونه تاسو نشئ کولی چې د هغې باره کې ویډیوګانې جوړې کړم والسلام